السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. یو محترم پوښتنه کړې ده چې زړه مې ډېر غمجن دی، دا څه راوښیي چې هغه زړه مې خوشحاله شي. محترمه، زړه چې تور شي غم کوي، زړه تورېږي په ګناهو باندې. له بده مرغه زموږ ستاسو په سترګې اوس په نیټ کې په معصیت په نافرماني د الله بشپړوي. که یې څوک د دنیا باچا هم سي، د ټولې دنیا خو لیکن بې طاعتې بې عبادتې زړه بې خوشحالي نه کوي. او که یې څوک ملنګ وي، فقیر وي، درویش دی، خو د الله سره یې تعلق وي، د هغه زړه به خوشحاله وي. نو دغه رنګه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت دی، که یې څوک په یو غم په سختي کې وي، هغه دعا د ذی-النون دی وایي: لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم باره څخه روایت دی وایي: که چاته غم او تکلیف ور ورسېږي، بیا دې دغه کلمات ډېرې وایي: الله الله ربي لا اشرك به شیئا. نو هغه د غم څخه به الله جل جلاله نجات ورکړي. او دغه رنګه که سړی د سهار د لمانځه څخه بعد 40 واره لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا ووایي، تلاوت کړي، یا د هر لمانځه څخه 10 واره، زړه به یې نه حق خوشحاله وي. زړه به یې داسې خوشحاله وي چې ځان ته بهریان. واقعیت زه کله کله ډېر مې طبیعت سمي دا بعضې خپل همعصره ملګري علما مې نظر کړي چې ستا پر شیش باندې طبیعت سم دی. نو کوم زړه چې هغه د غفلت څخه راوځي، هغه بیا خوشحاله وي. کومه غمګیني چې وي، هغه د آخرت په امورو کې، د دنیا په امور باندې نه غمجنه کېږي. کنز العمال جلد 118 حدیث رقم 3419. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.